اسرائیلي ټانکونه د دقیق شمې په وساره د غځې سره په پوره کې سایپزې شول په داسې حال کې چې د یو بریډل کبل د وې سیمه لوګي پورته کېدل دا ملستر کنټرول نه د غځې د روغته وزارت وایي چې ورسره مخکې د غځې په مرکزی ټرانګ کې د اسرائیل په هوایي بریډونو کې لکتریره درې فلسطینیانو وژل شو دلې اسوسییټډ پریس خبريال په سیمه کې د درې و مرلیدن طایت کړل دا وزارت وایي په غځې کې تر اوسه پوره د مړینو رسمي شمېر د هوتیر شو زرو نه پورته شوی دی اسرائیل ته هرغه نورستا چې د اکټوبر په 7 هماس او متحدین وې په اسرائیل بریدو کوو چې د ولسي وګړو په شمول د 79 وجل او شاوخوا 215 دورو په غزې کې عملیات پیل کړل اسرائیل جمعنا وکړه چې په هر قیمتبه د حماس تل لمنځه یو سي او يرعمل شوي کسان به بیرته راولي د اسرائیل لومړی وزیر کابینه مڼه یوه د اکشنبي پوز د کابینه پیوږونډه کې د يرغمل شو د بیرته آزادولو او د سوله د موافقه د ژوندیدو پاړه خپل درس تشریح کوو هر څوک په و ساده حقیقت پوهیږي چې حماز مون د يرغمل شو او د خلاصون په لاره کې وازنای خند دی د سیاسي فشار او په خاصه توګه د نظامی فشار سره مونږ به دا ټول بیرته خلاص کوو زمونږ ټول سولوشن یارهمل شو ژوندۍ او مردواره به بیرته وو خو دې ډیرو اسرایلینو لپاره دا کافي نه ده په زغرونه مظاهره کوي چې په تل ابيب کې راټول شوی او ډیر غمل شو کسانو د بیرت راست لمن لپاره د پروګرامونو په ترس کې د دن نتنياهو د استعفا او د ټاکنو وختونه کوي متحده ایالات د سیمه یو ملګرو سره د اسرایل او حماس ترمنځ د سولې د خبرو اترو لپاره کار کوي خدا سحکار چې دوه لخواوی د اولسر موافق نه دي حماس ته بشپړ اوربند او لغزه نه د اسرایل دوه بشپړ وتل وغوښتنې کوي خو اسرایل یوازې د لنماحل وقفې سره موافقه کوي او غوړي حماس ختم شي د دې خبر اترو په پا پا پای کې هیڅ پرمختګ نه دی شوې یو ځل بیا حماس چمتو دی چې د هر هغه ملاندې سره مثبت چلند وکړي چې د دایمي اوربند غزه له ټرانګ څخه د هغې ارخیز وبطل او د تبادلې جدي تړون خوند کوي ملګری ملتونو د جمی په ورځوبیل چې لک تر لګه شپې ته زره کسان د غځي خار په خطیز او شمال خطیز کې د سیمونه کډوکولته آرښوی دي په ان حال کې په مصر کې د متحدایالاتو سفر هیرو مصطفی ګرج د مصر په شمالي سینا سیمه کې د مرستو زیرمو او تاسساتو او د رفا پولي نلیدنه وکړه دا و د اراش عرب ساده در پورت پختوځ باړه نظرای یې همسې امریکا ښک